درنو لیدونکو، زه عزیز احمد کاکړ د کندهار پوهنتون د تضمیني کیفیت امیر او د مایداري او پالیسي پوهنځي استاد د کندهار پوهنتون د رسنیز مرکز څخه د ستراتیژیک منیجمنت د کورس په هکله باندې لیکچر در کوم. د نن ورځې زموږ تاسو لیکچر پر ګولز باندې دی چې ګولز وچیش ته ویل کیږي، ګولز څه شي دي او د ګولز خصوصیات او اهمیت څه دي. د دغه لیکچر تر پایه پورې به تاسو ګول پیژندلی، د دغه لیکچر تر پایه پورې به تاسو د ګول ټاکل پیژندلی، د دغه لیکچر تر پایه پورې به تاسو د ګول خصوصیات پیژندلی او دغه ټوله به په روان یا په د اوسنی درس کې تاسو ټول ته تشریح شي. موږ تاسو په تیر درس کې پروویژن سټیټمنټ او میشن سټیټمنټ باندې بحث وکړو. نن ورځ موږ راځو پر ګول باندې بحث وکړو. موږ تاسو پر دغه باندې خبرې وکړلې چې هر اداره د خپل ځان لپاره یو خاص ټاکل شوی هدف لري. دغه هدف ته په ستراتیژیک منیجمنت کې ویژن ویل کیږي. دغه هدف ته د رسیدو لپاره یو اداره خپل یو تګلاره لري چې دغه تګلارې ته میشن ویل کیږي. اوس موږ تاسو راځو، اوس موږ تاسو یو نوی درس چې هغه مربوط په میشن پورې دی. هر کله چې میشن موږ پر کوچنیو برخو باندې وویشو، هر کله چې میشن ټوټې کوي او په کوچنیو برخو وویشل، هرې برخې ته ګول ویل کیږي. ګول نظر میشن ته ټاکل کیږي. که چیرې یو میشن ډیر غټي، ګولونه به یې غونډه ډیرې. که چیرې یو میشن کوچنی، ګولونه به یې غونډه ورسره کوچني. په لنډه توګه سره هر کله چې موږ یو میشن په کوچني برخو باندې تقسیم کړو، هرې برخې ته ګول ویل کیږي. ګول د ستراتیژي یو ډیر مهم برخه ده. ستراتیژي سرچینه د ویژن څخه اخلي. ویژن ته د رسیدو لپاره موږ میشن جوړ کړو. میشن چې په کوچني برخو باندې تقسیم کړي، هرې برخې ته ګول ویل کیږي. موږ تاسو راځو د دغه ګول مثال په یو ستراتیژي کې وکړو. فرض مثال، یو نفر دی غواړي چې د پوهنتون څخه فارغ شي. دغه د پوهنتون څخه فراغت د یو محصل لپاره ویژن دی. یو محصل غواړي چې د پوهنتون څخه فارغ شي. سره کوم فارغ شي، پر هغه باندې بحث نه دی شوی. دی غواړي چې د پوهنتون څخه فارغ شي. دغه د پوهنتون څخه فراغت د محصل لپاره په تعلیمي ستراتیژي کې د لپاره ویژن دی. د پوهنتون څخه د فراغت لپاره، یعنی که یو محصل برحاله په پوهنتون کې اوسېږي، دی باید کومه تګلاره په لار واچي. د میشن په دغه ځای کې ایجوکیشنل میشن دی. محصل غواړي چې د پوهنتون څخه فارغ شي. د پوهنتون لپاره دی کوم میشن عملي کوي؟ ایجوکیشنل میشن عملي کوي. ایجوکیشنل میشن په څه معنی؟ دی باید په یو پوهنځي کې زده کړې وکړي. دی باید یو تحصیلي میشن په لار واچي. هغه میشن لکه موږ تاسو ویل چې پریسایز باید واضح کلیر په کومه پوهنځي کې باید زده کړې وکړي. فرض مثال، یو محصل دی هغه غواړي چې تعلیمي د پوهنتون څخه فارغ شي. د پوهنتون لپاره د تحصیلي میشن په لار باندې اچي. په کومه بخش کې د په لار باندې اچي؟ فرض مثال په طب کې دی غواړي چې فارغ شي. تاسو پر دغه باندې بحث وکړو. دغه تحصیلي میشن چې کله محصل په کوچني برخو باندې تقسیم کړي، هر برخه ته ګول ویل کیږي. دا محصل ولاړ شو، خپل تحصیلي میشن، خپل ایجوکیشنل میشن پر 5 ګولو باندې تقسیم کړي. یعنی دا 5 ګوله په دې معنا باندې چې دی کولای شي چې د طب پوهنځي پر 5 کلو کې تر سره کړي. د هر کال د محصل لپاره یو ګول شو. د اول ګول، د دوهم ګول، د دریم ګول، د رقم 4 او 5م ګول. محصل ولاړ شو، د خپل ایجوکیشنل میشن پر کوچني برخو 5 باندې وویشي چې هرې برخې ته یو ګول ویل کیږي. دغه ځای کله چې میشن پر کوچني برخو باندې وویشل سي، هرې برخې ته ګول ویل کیږي. ګول په څه معنا؟ ګول په دغه معنا باندې چې ټول هغه مهم کارونه، ټول هغه مهم کړنې چې موږ ژر تر خپل میشن پورې رسولای شي، دغه ته ګول ویل کیږي. یا ټول هغه مهم کارونه یا هغه مهم کړنې چې هغه زموږ سره زموږ د میشن په عملي کولو کې مرسته کولای شي، دغه ته ګول ویل کیږي.
دغه محصل چې راولاړ شوی دی د ځان لپاره خپل ایجوکیشنل میشن پر 5 برخو باندې ویشلی دی. هر برخه ته یو ګول ویل کیږي. ګول کېدای شي چې هم فینانشل سي هم نن فینانشل سي. یو محصل راولاړیږي چې د کامیابی د لپاره فرض مثال معیار د افغانستان په پوهنتونو کې 55 نمرې 55 نمرې دي. که چیرې یو محصل غواړي چې اول ګول ترلاسه کړي، یعنی اول کال کلیر کړي، دی مجبور دی چې 55 نمرې په ټولو مضامینو کې ترلاسه کړي. دوهم کال کې هم دی مجبور دی چې 55 نمرې په ټولو مضامینو کې ترلاسه کړي. دریم کال کې هم دی مجبور دی چې 55 نمرې په ټولو مضامینو کې ترلاسه کړي. دغه رقم څلورم او پنځم کال کې دغه محصل مجبور دی چې 55 نمرې په ټولو مضامینو کې ترلاسه کړي. کله چې دغه محصل 5 ګوله ترلاسه کړل، 5 ګوله یې لاسته راوړل، دغه محصل ایجوکیشنل میشن پای ته رسیږي. کله چې ایجوکیشنل میشن پای ته ورسېدي، محصل خپل ویژن ته رسیږي چې هغه د پوهنتون څخه فراغت دی. دا موږ پر ګولو باندې بحث وکړو. دغه ګولونه کېدای شي چې هم فینانشل سي هم نن فینانشل سي. دغه ګولو ته موږ غواړو چې وضاحت ورکړو. محصل غواړي په دغه بخش کې چې زه خدایي ګول ترلاسه کوم، معیاري نمره 55 ده، خو زه نه غواړم چې 55 نمرې ترلاسه کوم، زه د 55 زیاتې نمرې ترلاسه کوم. غواړم چې 80% نمرې زه ترلاسه کوم. دا محصل د ځان لپاره خپل ګول وټاکي، ګول مشخص کړي، پریسایز واضح کړي. زه غواړم چې اول کال په 80% نمرو لاسته راوړلو سره ځان کامیاب کړم، په اول کال کې، په دوهم کال کې هم 80، په دریم کال کې هم 80، په څلورم کال کې هم 80. دا ګولونه چې تاسو ټول ویني دا ټول نن فینانشل ګولز دي. دا غیر مالی ګولونه دي. د یو استراتیژي لپاره د یو میشن د تقسیم بندي لپاره دواړه ګولونه ضروري دي، هم به فینانشل لري هم به نن فینانشل لري. لکه دغه چې ټول نن فینانشل دي. د دې ترڅنګ موږ کولای شو چې دغه میشن ته یو بل ګول هم اضافه کړو، یو خاص اندازه پیسې ورته مشخص کړو. چې فرض مثال زموږ شپږم ګول دغه دی چې په یو معینه اندازه پیسو باندې زه دغه 5 کاله پای ته ورسوم. په یو معینه اندازه پیسو باندې زه اول ګول ترلاسه کړم، دوهم ترلاسه کړم، دریم، څلورم او پنځم. چې دغه 5 ګول په هغه پیسو باندې ترلاسه کړم، زه کولی شم چې خپل ایجوکیشنل میشن په ښه توګه سره عملي کړم او پای ته ورسوم چې پای ته مې ورسېږي زه د خپل هدف پورې رسېږم. نو په لنډه توګه ګولونه کېدای شي چې هم فینانشل سي هم نن فینانشل سي. لکه موږ ټول په دې باندې خبره چې په مختلفو خصوصي پوهنتونو کې فیسونه چې دی هغه مختلف دي. یا پر مثال یو نفر دی، یو محصل دی، هغه غواړي چې یو خارج ته ولاړ شي او په خارج کې ماستري وکړي. د خارج کې ماستري کول، خارج کې ماستري ترلاسه کول د لپاره یو ویژن دی. د ماستري په چیش باندې ترلاسه کیږي، دغه لپاره باید میشن وټاکل شي، باید ایجوکیشنل میشن انتخاب شي چې زه غواړم چې په تحصیلي میشن، تحصیلي کړنې، تحصیلي رول ولوبوم ترڅو ماستري ترلاسه کړم. دغه ماستري لپاره عموما ماستري په خارج کې 2 کال یعنی 4 سیمستري. محصل د خپل ځان لپاره دغه ایجوکیشنل میشن پر 4 برخو باندې ویشي. هر برخه د لپاره ګول، خو په دغه ځای کې دغه ایجوکیشنل میشن د ځان لپاره 5 ګول لري. 5 ګول په دې باندې لري چې فرض مثال فور ایگزامپل شي چې تاسو بولئ زه غواړم چې په 15 لکه یا پر مثال په 4 لکه افغانۍ باندې 4 سیمستر پای ته ورسوم. دغه د میشن فینانشل برخه سوله. یا غواړم چې په 15 لکه، غواړم چې په 10 لکه افغانۍ باندې دغه 4 سیمستر پای ته ورسوم. یعنی دغه باید زما څخه د پیسې اضافه نشي. هر استراتیژي چې ډیزاینیږي هغه د پیسو یو لیمیټ ورته تعینېږي چې دغه اهداف باید په دغه پیسو باندې لاسته راسي، دغه باید اضافه نشي. نو دا باندې موږ تاسو بحث وکړو چې څنګه یو میشن پر کوچنی برخه باندې وویشو، هر برخه ته یو ګول ویل کیږي. تر هغه څخه وروسته د هر ګول چې موږ د ځان لپاره ټاکو د خپل ځان خاص مشخصات لري. کله چې یو نفر ولاړیږي یو میشن، که تحصیلي میشن دی، که ایجوکیشنل میشن دی، که میډیکل میشن دی، که انجینیرینګ میشن دی، که فرض مثال یو بل تخنیکی میشن دی، دغه میشن چې پر کوچنی برخه باندې ویشي، دغه هر ګول چې ټاکي دغه ګول باید د خپل ځان سره خاص مشخصات ولري. د ګول مشخصات چی دي؟ هر کله چې دغه ګول ټاکل کیږي په دغه ګول کې باید مهم شان ذکر شي، نه غیر مهم شان. فرض مثال یو محصل غواړي چې د طب د پوهنځي څخه فارغ شي او په اول سیمستر کې د 80% نمرې واخلي. دا یو مهمه خبره ده. دا یو
مهم شی په دغه ګول کې ذکر شو. زه غواړم چې یو کال پاس کړم، یو کال کلیر کړم او په 80% نمرو باندې کلیر کړم. که چیرې زه دغه راولاړ شم د ځان لپاره دغه ګول وټاکم چې یا د محصل د ځان لپاره دغه ګول وټاکي چې زه غواړم چې یو مضمون کلیر کړم، د به یو ګول ترلاسه شي، یو ګول ترلاسه یو مضمون کلیر کی، بل ګول ترلاسه بل مضمون کلیر کی، بل ګول ترلاسه دی به فقط او فقط په دغه استراتیژي کې دی 15 ګول ترلاسه کی. یعنی هغه نور مضامین به ټول پر د باندې پاتې سي، د خپل میشن پای ته نشي رسولای، چې میشن پای ته ونه رسوي دی ویژن نشي عملي کولای. په میشن کې باید ټول مهم شان ذکر شي، ټول هغه شان کم شان چې پکې کې اډرس هغه باید امپورټنت پراماونت امپورټنت شان، غیر ضروري شان باید په ګول کې ذکر نشي. ګول باید هر څوک چې د ځان لپاره یا د ادارې لپاره ټاکي هغه باید چیلنجینګ. موږ تاسو پر دغه باندې خبره وکړه چې یو محصل دی او غواړي چې د طب د پوهنځي څخه فارغ شي، د ځان لپاره دا ګول ټاکل دی چې زه باید هر کال کامیاب سم. کامیاب په دې معنی چې زه 55 نمرې په ټول مضامینو کې سم، یا زما مجموعي فیصدي د هر سمستر د باید 55% راووځي. دغه ګول چې دی دا غیر چیلنج دی. که چیرې موږ د یو سازمان لپاره د یو فرد لپاره استراتیژي ډیزاین او کوشش وکړو چې دا ګول چیلنجینګ ورته جوړ کړو، نه دغه چیلنجي چې موږ محصل ته وایي چې ته باید 100% نمرې په هر کال کې یوسي، او نه باید دغه ایزي ګول ورته وټاکو چې د ایزلی کراسولای شي. عادي 50% نمرې چیلنجینګ دی، 50% نمرې په هر کال کې ترلاسه کړه، نو ستاسو تحصیلي میشن به پای ته ورسېږي، ته په ښه درجه کې د پوهنتون څخه فارغ شې. تر هغه څخه وروسته هر ګول چې موږ تاسو ټاکو هغه باید د خپل ځان لپاره خپل خاص وخت ولري. زه اول کال مې د ځان لپاره اول ګول ټاکلی دی، دوهم کال مې د ځان لپاره دوهم ګول ټاکلی دی، دریم مې د ځان لپاره دریم ګول ټاکلی دی. د هر ګول د خپل ځان لپاره باید خاص وخت ولري چې زه دغه لاسته راوړنه باید په څونه وخت کې وکم. د یو کال په جریان کې چې هر کم کېږي باید زه دغه ګول ترلاسه کړم. د 5 کلو په جریان کې چې هر کم کېږي زه باید 15 ګول ترلاسه کړم. که چیرې دغه 15 راڅخه تیر سي، دغه زما استراتیژي د خطر او د ناکامۍ سره مخامخ ده. دغه رقم بل خاصیت د ګول د دې چې ګول باید میجریبل، د اندازې وړ. اندازې وړ په دې معنی په دغه ګولو کې 15 ګولو کې زه باید اول کم ګول ترلاسه کړم. 15 کال دي، اول باید زه کم کال وایم، 15م کال کې کښېنم او که په اول کال چې اول کال مې ترلاسه کړي، دا په دې معنی چې زما استراتیژي 100% ترلاسه شول، 100% عملي شول. دغه اول ګول چې ما کله ترلاسه کړي دا په دې معنی چې زما میشن 100% عملي شو. دوهم چې مې ترلاسه کړي 100% نور دا 40، دریم دا 80، اتیا سل. کله چې دا 15 ګول ترلاسه شي زما ایجوکیشنل میشن پای ته رسیږي، زه خپل هدف ته رسیږم. نو هر کله چې موږ د یو سازمان ویژن پر میشن باندې ویشو، میشن پر ګولو باندې ویشو، د ګول د ویشلو په وخت کې باید دغه شان موږ تاسو په نظر کې. نو پر دغه ځای باندې موږ تاسو د ګول برخه پای ته رسیږي. نو تر بیا چې تاسو په خدمت کې حاضرېږم، ما چې زحمت کاکړ ته به تاسو اجازه راکړئ.